او هم قدرمن اوریدونکو عرفان الله جان د باجوړ ایجنسی د اسسټنټ پولیټیکل ایجنټ طارق الله ز پښتلې دي سی په اسپیټال کې سه تنظیم سوی دی او سو کسان جوړبل دي په دغه اسپیټال کې تاسو ته وړاندې کوو. د وایس اف امریکا ډیورو ډو محترم اوریدونکو دا وخت ایجنسی ګورټ هسپتال خار کې وړاندې ما د تر اس اسسټنټ پولیټیکل ایجنټ د نوګي سب ډیویژن طارق الله سره ولاړ دي. مته پوښتنه کو محترم کړه ته چیرې سوم نمبر ځان راغلی اوس په دې ایجنسی ګورټ هسپتال ته؟ دلته ټوټل 27 کسان راغلي اوس په هسپتال. څو وخت کې دی راوړ هم ته اطلاع ملو شو موږ ان سپاټ ایمرجنسی نافیس کلا چې سومره اویلیبل ریسورسز موږ ټول موبلایز کړو او پورا پورا کوشش موږ کوي ریلیف ور موږ 27 ټوټل انجر راغلي و کې یو دلته ایکسپایر شو چې بيسو پکې شپک سیریس لاغم هلیکاپټر ته پاره وشپ لا او وځي سي ام پېښور ته باقي چې کوم دې دلته موږ ټریټمنټ شروع دي. نو دا تاسو ته پته ده چې وارنټر بدیا علاقه باندې تیر شه او بار بار دا دغه کیږي داسې قسم سوسایټ اټیکس 3T. نو کوشش کوو موږ خصوصا د جمعې په ورځ باندې موږ ټول جماعتونو ته اطلاع ورکوو او د هغو چې کوم خپل لوکل مینجمنټ او کوم کمیټیان یا هغو ته هم وایو کوم لیوی زمنګي هغه هم اپلای کړو. خپل پوره پوره کوشش کوو خو بیا هم بدقسمتۍ نه باجوړ کې خلاص پورین دي شوي خو ممن کې بدقسمتۍ دا و هغه شو واقعي او ګینی یا د دوایانو چې دلته سره ته علاج مونږ دې لپاره سیمه سره کنه ماشاءالله باجوړ چې ایجنسی د هډ کوارټر سپټال دا پټول فاټا کې خوبل اسټابلیش اسپیټال دی او فنکشنل دی 24 اور مخکینه دایت لا تو په اختر کې منګه چې کوم ډیوټي روټه دا کړو ډیوټي نه لګولې وی ان شور کړې وی نو منګه تیارو داسې قسم واقعیت نه مخکې پریپریشن په دیو ځبند چې دا د غوښه واقعیت شو نو زمونږه ډاکټرانه موجود ایم ایس ای بمو پی ایس ای پریپریشن په دیو ځبند چې دا د غوښه واقعیت شو نظمنګا ډاکټرانه موجود ایم ایس ای بمو پی ایس ای بم دلته نظمنګا چې تخپل واسه مطابق چې هسپتال کې کم دوايي موږ ساويلي بل یو کم پروایډ لې یو پی ایس ای پر روکه د لوکل مارکیټ نه چې سب قسم د دوا کې دار کم پرچیز کلو پروایډ ډېر من دوايي سب امریکا ډی ورډو څخه خبر کول ارفان الله جان وایس اف امریکا ډی ورډیو باجو ایجنسی. قدرمن اوریدونکو اولیدونکو هم د مومن د ایجنسی د پیښې په حق له یو بل